ټولو نه بدترین کار د چا دی؟ زه دنیا پرست خلک خو ووټ دنیا له غواړي. ټولو نه لوی لعنت په هغه مولا دی چې هغه وایي ووټ راکړه زه به اسلام راولم. سب سے بڑی لعنت ایسے مولوی پر جو ووٹ کا مطالبہ اس نیت پر کرے کہ میں اسلام لاؤں گا. یہ کفر کی بات ہے. چاچے ووٹ پا دی نیت ورکو چی پا دی ووٹ پا مالا اسلام رازی دا نور بارک خودشم ویلے خودنن لوی بدتر خنزیر بل نشتا چی ووٹ باندے دے اسلام راولی. ووٹ دا دنیا شے ہو بس پا دنیا کے استعمال کا یہ خو نم اخلا روک ووٹ کا روک نم کا کئی دا دنیا دا پارا استعمال کا. لیکن پا ووٹ باندے اسلام راوستل یا پا ووٹ باندے دا اسلام دا پارا کار کول دا لیٹرین کی تلاوت کول دی. سوال نہ پیدا کی گی پا ووٹ چے اسلام راتلے خوڑر لوے کار باو بیا خو بطول دنیا کی اسلامو دا دیر دا بیدین خبر دا. منگ چے وکتل دیشی دا علماء جامع و شرمولے عالم دے دا قرآن و دا سنت برابر شکل جوڑ کردے دے او اغنان کوسا پا کوسا گرزی آغم ووٹ واری چا ووٹ را کے وی اسلام براولم. قسم باللہ چا دا اسلام پس ڈرامی دی دا اسلام پس خندا دا اسلام بے عزتی دا. منگ خو ندی لی دلے کم تاریخ کے اوخیا مفتی محمود صاحب نوالے تروسا پورے دا ووٹ والا مولانو دا اسلام سا خدمت کردے دے. اب صرف دا مریم نواز وغیرہ توافونه کی دین علاوہ اسم نشی کولے. دا یاد و ساتے قوم ازان اخیار کے پر رنگ رنگ طریقہ مولان موئی اول دل عقیدے خراب اکڑی وی مڑی اوری و مڑی وینی تاسو لارے دا ہر قبر کانے مپزان ہوا بیائی دل اعمال خراب کو بیداتی در پس رو باسل ہر سڑی دا پلار دا مور قبر پوخ کڑے دے ہر سڑی پا مڑی سلی وقتی و خسکات کڑے دے. اس راغ نظریات دل خرابی چیر جی اسلام راولم کا ووٹ دے راکو اب غیو وی دا ووٹ عبادت دے وی خس پیشل او دس بہتا ہوکی نبی بیا با ووٹ دے کتاب لرو باگے وی تو استا خودے لانت شاو بتا باندشا چتا اسلام دا ووٹ مقتضاو گرزو کچرے پا ووٹونو اسلام راتو ہو پیغمبر علیہ السلام با دمر اہم امر بارک ضرور فرمائی لیو چا آخر زمانہ کے با ووٹ صرف مولانا فل الرحمن لور کوئے ویلی شو کہ نہیں شو ویلی دا دنیا سیز دے بس پا دنیا استعمال کا دا کم غم دے چی سڑے ہو جڑوی دین سرا کم ڈرامہ دا چی دے مولا و دے قوم ہو نکڑا کم بے دینی دا چی دا آغینن مولا سپورٹ نکوی. دنیادار خلق پا دنیا زان لسیاست کی خونن دیندار خلق پا دین دا دنیا در لوی سیاستو کو زدہ نیشنل او دا پیپل او دا یو دا بل نکیلے نکوم آخو صفا دا دنیا نمالی سڑک پا خی بجلی سما یر سچی کئی دا آغا خبرہ زدہ عجب پا آغا ملا باندے کوم چی آغا نم دا اسلام اخلی اور بیا صرف اور صرف پا غٹو غٹو اٹلو کے خوراکونا او غٹو غٹو بنگلو کی جن تیرا ول او عوام پا دیتا مکڑی دی چی تا تزا اسلام راولم. سوچ پکار دے بار